عبد الله اکبر خان بابا تیر وخت او ځواني یادی چې په منډه تیر شو نو لیکلی دی چې ځواني دی په وګو د وخت سوره و درنه لاړه اکبر پسې جاړه دا باد بو کسیلی و که مستی که بی خودی و زرگی می پا یوشان و غریبی و که خانی و که پوتوم که سرطورم هسته تا و نسته تا پا چولک و روانم پا خپل تنگ تکورم ایسار نوم پا اور نه پا اوبو و نه پا شاڑا زوانی دی چرت لاڑا اکبر پس جاڑا چی تیر شی اغا ایر شی دا چا خوشی دی ویلی اثر د خو وختونو پټ په زړه کې پروت وی غلې خزان نشي هیرولې اوازونه د بلبلې په غوږ کې راته وای ارمانونه غلې غلې پوره بچرته نشي هر سپاتی شي نیمګړې اوس مرګ د شهادت په حق لار د خدای غواړه ځواني دي چرته لاړه اکبر پسې جاړه د ګل غوټې غدي ولی آغه حسن نشته د ګل غوټه غدی ولی آغه حسن نشتا تراخه او بی مزید خوند د سیب د قن نشتا لټو م خوشالی چرته په کور او بهر نشتا دا حسن بل سنو دا زما هغه ځواني وا زما حسن راکړی مال خوند او خوشالی وا پتک کی پراتک کی هم پناسته په ولاړه ځواني دی چرته لاړه اکبر پسې جاړه.